وإثمهما أكبر من نفعهما وإثمهما ګناه د دې میسر او د شرابو ډېره د له نفع نه یې بعضې نفع وفیه منافع للناس هغه نفع یې دا د طالبانو شراب چې شرابي شرابو خوري طالبانو خوشحاله غوندي طعام یې ښه تسبیک دا مخې وایي داسې ښه هغه غوندي او قوه با پکې ډېره سي قوه با خو پېژنئ طالبانو چا چې حدیث ویلي پوهېږي چې نه پوهېږي زم څنګه کوم روح المانی وایي د حافظ ابن ابي دنیا نه نقل کوي ورځ یو سکرانو مست شراب یې خوړلي په خپلو میتیازو یې اودس کو میتیاز یې نر به ورته راخوشي که بیا به یې مخ ومینځي بیا به یې ویلې څه ویلې به الحمد لله الذي جعل الاسلام نورا والماء طهورا کنه لوڅ ناستو بس د خپل بلاګۍ ته وې لاس ونیو چې پر خوشې به یې کنل او بیا به چې کله مخ ومینځه بیا به الحمد لله الذي جعل الاسلام نورا والماء طهورا طالبانو وی د شرابو نور چې یو تاوان هم نه تنا دغه تاوان چې سړي عقل خرابوي انسان الله دې څه دپاره پیدا کړی و دې ته نو الله عز وجل دې موږ ترې وساتي ویسألونک ماذا ينفقون دوی سوال کوي له تا نه چې څه شي نفقه کړو ته ورته وایه قل العفو هغه مال صدقه کوي چې له حاجت نه مو ډېر وي یو ورځ ابو حسین السلمي راغی نبی علیه السلام ته د کفترې د هګۍ په اندازه قدر ته سره زرو سره رسول علیه السلام ته ویلي ته مې له معدن نه راوړې دا قبوله که نبی علیه السلام مخ ترې واړو د بلې خوا ته ورته راغی درې څلور وارې ورته راغی نبی علیه السلام ترې واخیستله پرې ویویستې ورته ویې ویلې که پرې لګېدلی وی سخت به زوبل سوی و نبی علیه السلام ورته ویلي یو دې تاسې ما ته راځي به وي دا صدقه قبوله که دلته ما ته صدقه راکړي هلته بیا دی دومره غریب سي سوال کوي صدقه هلته وکوي چې صدقه هغه حالت کې وکوي ما کان عن ظهر غنن چې وروسته له هغه نه ته مالدار پاتې سي دا چې ته دومره غریب سي بیا سوال کوي دا صدقه څه کوم ځکه یې پې ویستې پوه خو شوئ طالبان كذلك يبين الله لكم الآيات همداسې بیانوي تاسې دپاره آیتونه لعلکم تتفکرون فی الدنیا والآخره په دنیا و آخرت کې ویسألونک عن الیتاما سوال کوي له تا نه په باره د یتیمانو کې ته ورته وایه اصلاح لهم خیر د دوی په مال کې اصلاح خیر ده خو ان تخالطوهم که د دوی مال تاسې سره ګډ کوي فاخوانکم دوی مورونه دي والله یعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتکم که د الله خوښه وی نو تاسې به یې په تنګي کې اچولي وی تنګ کړي به وی تکلیف یې در باندې راوستلی وو ان الله عزیز حکیم ولا تنکحوا المشرکات تاسې مه په نکاح کوئ مشرکې ښځې دا داسې یو سړی و مرصد ابن ابي مرصد الغنوي نومېده دا مکې مکرمې کې د بني هاشمو سره حلیف پاتې سوی په مکې کې حلیف طالبانو تړونونه به مخکې قومونو درلودل یو له بل سره یو قوم به له بل قوم سره تړون درلودې ته به حلف ویلې نو بیا د مسلمانانو څه بندیان ول په مکه مکرمه کې دی رسول علیه السلام راولیږه چې دا بندیان له مکې نه راوړه یعنې پلرونو یې تړلي ول بیچارهګان اسلام یې راوړي تړلي ول ظلم باندې کورونو کې دی چې راغی په مخکې له اسلام نه چې دی اسلام نه و راوړی یوه ښځه وه عناق نومېدله هغه په دې مرصد ابن ابي مرصد الغنوي باندې میینه وله نو چې دی اسلام راوړ دی چې مکې ته راغی نو هغې ولیده نو هغه ورته ویلې وي راځه ما سره نکاح وکړه هغه ورته ویلې معامله را سره وکړه هغه ویلې زه اوس ایمان مې راوړی زه دا کارونه نه کوم بیا یې ورته ویلې نکاح را سره وکړه وایي نه نکاح خو زه که نه در سره کوم ته مشرک یې زه به د رسول علیه السلام سره مشوره وکړم
ستی په دې بده ولګېدله. قوم یې پرې راټول که دی بیچارهګۍ ووهه چې ویې وهه چې ده خپل حاجت پوره که بیرته لاړ. نبی علیه السلام ته چې ورغی نبی علیه السلام ته یې ویلې چې عناق ما نه غوښتنه کړې نکاح ورسره وکړم که نه مشرکه ده. نو بیا دا آیات را نازل که ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمن. امام سیوطي وایي دا آیات دا یې شان نزول نه ده، شان نزول یې وایي دا بل ده. هداسې چلو عبدالله ابن الرواحه یو صحابي د مینځه درلودله. بیا یو ورځ یې څاپېړه وهلې وه، توره مینځه وه چې په څاپېړه یې وهلې وه. بیا نبی علیه السلام ته ورغی نو هغه نبی علیه السلام ورته ویلې یعنې ده ته یې نصیحت وکړه. د نبی علیه السلام ته ویلې وی که زه د آزاده کړم بیرته واده ورسره وکړم څنګه ده؟ وی بیخي دا خو ښه ده. بیا د دې په خاطر چې ما په څاپېړه وهلې ده بې آزاده کړله، حره یې وګرځوله، بیا یې نکاح ورسره وکړله. ستي مسلمانانو ویلې او عبدالله ابن رواحه یې له مینځې سره واده کړی ده، ولې اصیل مشرکې سره یې نه کو. الله دا آیات را نازل کړ ولا تنکحوا المشرکات، مپه نکاح کوئ مشرکې ښځې حتی یؤمننا تر دې چې ایمان راوړي. ولا امة مؤمنة منځه مسلمانه خیر من مشرکة ولو اعجبتکم، اگر چې تاسې تعجب کې اچولی یې حسن یې. ولا تنکحوا المشرکین، ندی په نکاح کوي مشرکان حتی یؤمنو تر دې چې ایمان کافرانې ښځې د مشرکان سړي نه په نکاح کوي تر دې چې ایمان راوړي. ولعبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم اولئک یدعون الی النار. اولئک دغه کافران، اولئک دغه مذکور مشرکین و مشرکات، یدعونا سړی رابلی ورته ځکه دا کفر دی دوی مؤدي د ورته. والله يدعو الى الجنه، الله سړی رابلی جنت، والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.